الكريم صلى الله عليه وسلم لي ورسك ديانا لي وزنانا بكرانا بقي ديانك يا وزنانا رالا قيدنا ورانا قيدة ورانا آغا زنانا دبي وماشون قرمر شيو ندير أو ترى قرزي دلا وخبل دبي ماشون بكدو چه آغا خبل ماشون رومن دو دبي وغا نو أحاديث مباركة ورازي زري ورمن دقري أو دزان زري ماشون چيكو بغيكي بغيكي وني وجوه وني او باي ورد ورقوال نبي كريم صلى الله عليه وسلم صحابة وطبي دا زنانه ولي دلوي آو دا الله حبيبا دير بدي بچه باني مهربانا دا وي دا زنانه دا بچه بابورتا وغرزي وي ندا الله حبيبا چري بم دا زنانه دا خبال بچه ورد ونوزي نبي كريم صلى الله عليه وسلم ورد وفرمايا الله جدي كان أرحم من هذه الله جدي تدير مهربانة ذات مهربانة دي تدير زنانة جي دا مهربانة دا مخبل بجيبان دا جبني خبل بجيبان سورة بكيجي تدين الله تبارك وتعالى بخبل بندبان دي دير مهربانة دي الله دا الله دا نواري جدا خلط جهنم تلاشي سب جدا مهرمو بدي خبل دا خبل مولا خبل بجيبان الله أرحم ده الله رحم ده دي زنانا دير سيوا دي آمستن ده مسلمان ورد ورزي الله دير مهربان ذات دي أحاديث مباركة ورازي بخاري شريف مسلم شريف حديث نقل کرده ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم يورس صحابي كرام صحابي كرام تبي ويدا الله ده رحمتنا مغوري د بنی اسرائیل د یو کس واقعا ذکر کړل وی بنی اسرائیل بنی اسرائیل کې یو کس ایمان راوړل خو نیک عمل ډیر کم پنیش باندې حساب وی چې کله چې د وفات ټیم راغی نو خپل بچی را جمع کړل او بچو ته وی وی چې کله وفات شوا نو مور براته ولګوي او به می سي ځای چې کله می وجود یې راشي کنه نیما ایربا پاوا کی وول زوی او نیما با او ته ارتا و کوي وی دا عمل برا سره او کوي زکه کزا الله تبارک وتعالى ته مخامو شو چې کما نه با الله په کوم طریق عذاب را کوي نو دې سمې رګې نو ما ول زوی چې روح پر روح الله ته مخامخ نشم نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وی هغه وفات شو او بچوی وسر اقا عمل وکړو نیم یو طرف ته نیم بل طرف ته ورواو لزو چې وایو لزو نو حدیث مبارک کې راځي رب العالمین ذرات ته حکم وکړو چې را جمع شي ټول ذرات یې د را جمع کړل چې را جمع یې کړل ټول ذرات ولې را جمع کړل او دې ته جوړ کړو وی ولې دا کار کوو وی زمای دا الله په ذات باندې قسمی چې الله دا ما کار نه دی او چې کوم چې ستاسو لري زیات یاري دا ما وی چې تا ته مخامخ شم چې ته وکم ترې په باندې ما نه عذاب راکې زه ډیر دې ډډې ویری ته وځلې مې دا وصیت کړو چې ما وی چې ته ما وی چې ته وانه باندې ډیر نه کار ترې په باندې عذاب راکې وی رب العالمین ورته وی چې ما بخلې چې زما نه دومره یې دلې الله نه یې را پکار دا او الله مو ډیر یې چې تا ته وسنګ بدرې سنگ باندې مخلې درځو قیامت کی بچی تا حساب کتاب کے او فرادا فرادا یو یو بدرزو فرشتی با ولاری او خبری با سکنشی کو ولی اللہ یا اللہ من بتا پیشی کو من تجستا پیشی یادشی اللہ من خوب دنیا کی ورمی چھے اللہ نبی حساب سنگ ورکو دا اللہ مخد بسنگ و اللہ ستارا پر دیر پر آخدے اللہ من تینا ما محبوب کو کریم اللہ من بان دخبل رحمت را خور کے رب العالمین قول مولی کلی دی مولانا عبد الرؤوس مفتی عبد الرؤوس مولی کلی دی او اسلام بیانت کی مولانا محمد تقی عثمانی سے دامت و برکات و بالعالی پا اسلامی خطب و اسلامی خطبات کلی کلی دی دا مالک ابن دینار رحمت الله رحمه الله
دریا غاړې ته را روان لړم. اوس چې دې کې مو وکتل نو یو شمشتۍ په اوبو کې تیزه را روانه ده. دلته لړم نه تو په اوبو کې تیز را روان ده او شمشتۍ په اوبو کې راغله د دریا غاړې ته او لړم وایې ده وچې ته راغلې. وایي چې کتل مې نو هغه لړم په هغه شمشتۍ باندې سور شو او شمشتۍ روانه شوه. وایي ما زړه کې وی چې د شمشتۍ او د لړم دوستانه د کله نه پیدا شوې ده. دا خو د یو بل دشمنان دي چې دا یو شول او دو ته دې روان و. اوسه مسله به یي که نه وی کشتۍ کې کېناستمه روان شوم پسې چې روانومه نو هغه چې روانومه هغه شمشتۍ د دریاب نه بلې طرف ته واوښتېدله او هغه لړم یې هلته کوس کړو. هغه شمشتۍ ته واپس لاړه او لړم روان دی. وایي چې زه پسې به روان ومه چې به مې کتل که نه نو لړم پسې لاړمه. وی یو کس ودلې شراب اسکلې دي او د شرابو په نشه کې وو او خوا ته یې مار دی او هغه مار چې جګړې ده او دې کس ته ټک ورکوي. او په دې او په دې کې لړم ورسېدو چې لړم ورسېدو هغه مار لې ټک ورکو هغه مار یې مړ او هغه لړم لاړو. وی ما هغه شرابې دسې وشنډ وسنډو په هوش کې راغی. وی ما ورته وی چې هلکه څه چل دی. وی چې د شراب په نشه مې کړې وه په هغې کې اوده شوی وم د شر چې شراب په نشه کې موشه شوی وم. وی ما ورته وی چې ما نن ډېر یو عجیبه ماجره ولیدله. ما ته وی چې څو. وی ما ورته وی چې الله دومره مهربان دی چې ستا د حفاظت لپاره ما نن د لړم او د شمشتۍ دوستانه ولیدله چې د لړم او د شمشتۍ دوستانه جوړوه او دواړه را روان وو. ما وی چې دا څه ماجره ده. وی چې ومې کتل نو هغه لړم دی هغه لړم دې شمشتۍ دې دپاره را وړو چې الله ستا د مار نه حفاظت کوو. دې مار لټک دې مار لټک وکړو هغه لړم. هغه شرابي چې رایق شو ما ورته دا قصه وکړه نو په ژړا شو. وی چې ما خو شراب څکلي وو او زه خو د شرابو په نشه کې وم او داسې مهربانه ذات دی چې شرابي د شرابو په نشه کې پروت دی او الله به بیا مهرباني کوي. وی خالص توبه وویسته توبه وویستله چې یا الله د نن نه پس په خوا باندې زه شراب نه څکمه او ته داسې رب یې چې په شرابو باندې هم نه ځې په شرابیانو باندې هم نظر ساتې. داسې رب دی داسې چې په شرابیانو په شرابانو په شرابیانو باندې هم رحمت دی. هغه نظر د رحمت متوجه دی. نو بیا مؤمنانو بیا مونځ به کوي او الله ته به ولاړ یو د الله رحمت به او د الله رحمت به موته عام دی او د الله رحمت به موته متوجه دی. وی دا ما ماجره ولیدله د دې لړم او د شمشتۍ ما دوستانه ولیدله داسې حال کې. نو رب العالمین ډیر مهربانه ذات دی.